बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ब्रदर्स तेर क्लास की मु शट डाउन द पावर बटन एक्शंस दा कमांड्स मु डिस्कस करी नन नाजू द रन कमांड यो सो ډیر مهم آپشن سي چې په د باندې باید مو ځان پوي کو لمړی مو راځو برادرز که کله مو غواړو چې د کمپیوټر هغه ټیمپرري وایرس فایلز چې کوم دی غواړو هغه ډیلیټ کو نو څنګه باید هغه مو وکولی شو چې هغه ټیمپرري وایرس فایل ډیلیټ کو هغه میتھډز زه تاسو ته اوس ون بای ون شو کوم کله چې زموږ کمپیوټر سلو وسي برادرز صحیح ډول سره کار نه کوي هغه ټیمپرري وایرس پکې جمع شوي وسي نو د لپاره به تاسو راځئ برادرز د رن کمانډ ته که به سټارټ مینیو کې رن کمانډ نه وسي نو تاسو په ډیسکټاپ باندې رایټ کلیک واخلئ او چیرته راشئ پرسنلایز ته او هغه نه بعد بیا راشئ دلته په ټاسک بار انسټال مینیو باندې کلیک واخلئ او د نه وروسته سټارټ مینیو ته راشئ کسټمایز ته هلته لږ زره ډاون راشئ دلته تاسو یو آپشن دی د څه په نوم د رن کمانډ دا رن کمانډ ته به دا چک مارک آن نه وسي که زه ان چک کړم داسې اپلای کړم اوکې کړم داسې بیا اوکې که زه سټارټ مینیو ته راشم دلته ما سره رن کمانډ نشته نو د رن کمانډ د راوستلو لپاره تاسو ما پریویس کلاس کې ویلو چې په ټاسک بار باندې رایټ کلیک واخلئ پراپرټیز ته راشئ هغه نه بعد سټارټ مینیو ته راشئ بیا په کسټمایز باندې کلیک واخلئ او داسې ډاون راشئ دلته تاسو یو آپشن دی رن کمانډ دا چک مارک باندې کوئ اوکې به یې کوئ اپلای اوکې اوکې برادرز اوس غواړو ټیمپرري وایرس فایلز د خپل کمپیوټر څخه ډیلیټ کړو نو چیرته به راشو سټارټ مینیو ته او بعد هغې نه به رن کمانډ ته راشو د رن کمانډ د راوستلو شارټکټ وینډوز کی پلس آر دی چې کله د کیبورډ څخه وینډوز کی پلس آر مو پریس کړو موږ سره اټومیټیکلی دا ډایلاګ باکس راسي نو لومړی موږ سره چې کوم کوډ دی هغه باید موږ ولیکو دلته د کیبورډ څخه چې لیکو شفټ 15 چې تاسو سره د پرسنټیج ساین راشي شفټ 15 کې به تاسو سره څه راځي دا پرسنټیج ساین راشي بیا به ولیکو ټیمپ بیا به شفټ 15 پریس کوئ او بیا به چې کوئ انټر به کوئ چې کله مې انټر کړ د کیبورډ څخه به کنټرول ا پریس کوئ او بیا به شفټ ډیلیټ کوئ او بعد هغې نه په داسې کومونږه په یس باندې کلیک واخلو او دا چک مارک باندې کو ټو دیس فار آل کرنٹ آیټمز او بعد هغې نه به دا چې کوم هغه یو نیم فایلز دي چې کرنټلی پروګرس کې دغه نه ډیلیټ کېږي نو هغه یو نیم سره څه پاتې کېږي هغه به همداسې سکیپ کړئ او نورته دا به کلوز کړئ بیا به همدې رن ته راشئ او بیا به رن کې بل آپشن ولیکئ د ټیم څخه وروسته PREFET پریفیچ به ولیکئ او بیا به هم هغه کنټرول ا کوئ شفټ ډیلیټ به کوئ او یس به کوئ د څخه وروسته به بیا راشو رن کمانډ ته او رن کې به ولیکو ریسنټ چې کوم فایل مو سره دي هغه فایل موږ اوپن کړي دا به هم موږ چې شفټ ډیلیټ به کوو کنټرول ا شفټ ډیلیټ او بعد هغې نه به رن کمانډ ته راشو او رن کمانډ کې به ولیکو چې څه CMD اوپن کړئ او دغې ولیکئ GP اپډیټ ګروپ پالیسي اپډیټ دا هم چې کله اپډیټ کړه د اپډیټینګ پالیسي څخه وروسته به خپل کمپیوټر نو څه کړو برادرز ریسټارټ چې کله هم کمپیوټر ریسټارټ کړو برادرز ستاسو کمپیوټر هغه ټیمپرري وایرس فایلز به څنګه شي وسي ډیلیټ شي وسي او ستاسو کمپیوټر به ډېر زیات تیز کار کوي نو داسې وایو چې هاو ټو ډیلیټ وایرس فایلز فرام کمپیوټر نو دا کار موږ د رن په تھرو باندې څنګه کوو سرته رسوو چې لومړی موږ څه کوو برادرز رن ته راځو رن کمانډ چې رن کمانډ اوپن کړو دلته لیکو چې ټیمپ لیکو ټیمپ هم چې ولیکو هغه څخه وروسته بیا موږ لیکو چې پریس انټر چې کله مې انټر کړو دوهم سټیپ کې به څه وکړئ کنټرول پلس ا چې ټول تاسو سره انتخاب شي کنټرول ا مقصد سره سلیکټ آل چې ټول تاسو سره انتخاب شي برادرز او له دې څخه وروسته به تاسو بیا څه واخلئ کنټرول ا څخه وروسته به شفټ پلس ډیلیټ به شفټ ډیلیټ به دا به ختم شي صحیح نه بیا هم د رن کمانډ ته راشو برادرز رن کمانډ ته به راشو رن ته چې راغلو دلته به ولیکو پریفیچ صحیح او بیا به دا موږ څه کړو برادرز پریس انټر بیا کنټرول پلس ا ټو سلیکټ آل ټول به تاسو داسې انتخاب کړئ او بیا به د کیبورډ څخه څه پریس کوئ شفټ پلس ډیلیټ دریم سټیپ کې به څه وکړئ برادرز بیا به رن ته راشئ او رن کې به څه ولیکئ
recent هم چې ولیکم بیا به press enter کیبورډ څخه به enter پریس کړئ control plus A to select all ټول به تاسو سره انتخاب شي او هغه څخه وروسته مو راشو برادرز shift plus delete دا به هم shift delete کو ځان سره برادرز یاد وساتئ چې اخره کې به تاسو کمپیوټر څنګه کوئ ریسټارټ یې دا کوم کارونه موږ وکړو تر څو دا اپلای شي کمپیوټر به موږ څنګه برادرز ریسټارټ کړئ نو که غواړو موږ سبا ورځ ټیمپرري وایرس فایلز د کمپیوټر څخه ختم کړو برادرز څنګه به کوو چېرته به راځو رن کمانډ ته رن کې به چې لیکو ټیمپ او بیا به هغه څه کوو انټر کړو بیا به کنټرول A د کیبورډ څخه پریس کړو چې ټول انتخاب شي موږ سره او شیفټ ډیلیټ به وکړو بیا به پریفیچ ولیکئ رن کې کنټرول A او شیفټ ډیلیټ او دریم نمبر کې به ریسنټ کې کنټرول A شیفټ ډیلیټ او بعد هغې نه به کمپیوټر موږ څه کوو ریسټارټ کړو تر څو دغه کار موږ کړی دی هغه اپلای شي نو برادرز د سره ستاسو کمپیوټر به څنګه اوسي ښه فاسټر به کار کوي ښه دا موږ د څه په ترو وکړو برادرز د رن کمانډ یو څه آپشنز چې دا موږ څخه پاتې ول په د باندې موږ کار وکړو همدارنګه برادرز د رن په ترو باندې موږ ډېر زیات کارونه سرته رسولی شو چې په راتلونکي به هم پرې خبرې کوو که زه غواړم د رن کمانډ لارې برادرز یو فولډر هایډ کړم یا انهایډ کړم دا به زه څنګه کوم د مثال په ډول سره زه راځم کمپیوټر ته او دلته ما سره په دې فلش مې ورکړی دی په دې کې یو فولډر دی ما سره لکه د کیس سټډي فولډر دی say for example and I would like to unhide this folder که زه غواړم دا hide کړم او یا unhide کړم نو څنګه به کوم how to do نو brothers یو فولډر د hide کولو لپاره باید موږ څه وکړو رن کمانډ ته راشو چېرته راشو رن کمانډ ته د مثال په ډول سره زه کوم فولډر غواړم hide کړم زه راځم کمپیوټر ته فلش ته راغلم دا یو فولډر دی نو زه به رن کمانډ ته راشم صحیح ده برادرز او په رن کې به زه څه ولیکم زه غواړم دا فولډر چیک کړم کیس سټډي ده دا زه غواړم هایډ کړم نو رن کې به زه ولیکم چې A سپیس به د کیبورډ څخه ورکړئ اوس دغه فایل ما سره کوم فولډر کې پروت دی د مثال په ډول سره دا ما سره کوم ډرایو کې پروت دی په H ډرایو کې پروت دی نو زه به H ولیکم او دو ډاټس او بیک سلیش فارورډ سلیش په نو دا کوئ څه به واخلئ بیک سلیش او دغه څخه وروسته به د دې فولډر نوم ولیکئ کیس سټډي بیا به د کیبورډ څخه سپیس پریس کړئ او پلس H به ولیکئ او بعد هغې نه به اوکې کړئ صحیح ده نو اتومیټیکلی دا فولډر به تاسو سره څنګه شي ګورئ موږ سره وایي چې this folder is empty داسې هم نشته دوباره یې که زه راولم نو زه به څه وکړم همدا کوډ به ولیکم د پلس H په ځای به څه ولیکم ماینس H به ولیکم معنا انهایډ یې کړم ما سره نو اوکې به یې کړم اوس ګورئ ما سره به دلته څه شي هغه کیس سټډي فایل ما سره بیرته راشي نو وایو چې brothers how to hide and unhide any folder څنګه کولی شو چې فولډر هایډ یا انهایډ د مثال په ډول سره ما سره یو فولډر دی کوم ډرایو کې دی ما سره نو کوم ډرایو تاسو دا فولډر دی چې تاسو غواړئ هایډ کړئ او دا فولډر ما سره په G یا H ډرایو کې دی ما سره کوم ډرایو کې دی ډرایو H کې دی ما سره صحیح ده نو زه به څه لیکم څنګه به هایډ کوم نو چې کله غواړو فولډر هایډ کوم to hide د ځان سره یاد ساتئ to hide a folder چې کله غواړو فولډر هایډ کوو رن کمانډ ته به راشو رن کې به څه ولیکو برادرز ATTRIB اټریب به ولیکو د کیبورډ څخه سپیس او د سپیس څخه وروسته به څه ولیکو اټریب څخه وروسته څه ولیکو هغه کوم فولډر چې موږ غواړو هایډ کړو په کوم ځای کې دی موږ سره فکر وکړي په H ډرایو کې موږ سره پروت دی یو دو ډاټس ولګو بیا د کیبورډ څخه چې وکړو بیک سلیش چې کو پریس کړو بیا به د کیبورډ څخه سپیس پریس کړو پلس H نو دا چې کله موږ په رن کې ټایپ کړو نو اتومیټیکلی ما سره هغه وبخښئ دلته چې کله ډرایو لیټر ولیکم لکه مثال H ډرایو کې دی دو ډاټس په واچوئ بیا بیک سلیش څخه وروسته به دغه فولډر نوم لیکئ لکه کوم فولډر دی ما سره زه چې کیس سټډي فون چې ما سره کوم فولډر دی زه غواړم دا څنګه کوم هایډ کړم to unhide a folder چې کله غواړو یو فولډر unhide to unhide a folder چې کله غواړو برادرز یو فولډر unhide کو بیا به څه کوو همدا رن کمانډ ته به راشو رن کې به څه ولیکو اټریب
اټریو چې ولیکه صحیح ده سپیس بیا ایچ ډرایو کې د ما سره هو دوه ډاټس بیک سلیش کوم فولډر دی کیس سټډي سپیس ماینس ایچ نو اتوماتیکلی به تاسو سره برادر څنګه شي دا فولډر انهایډ شي نو که کله غواړو یو فولډر د رن کمانډ لارې هایډ کړو برادرس چیرته به راځو رن کمانډ ته به راشو بیا به اټریو ولیکو بیا چې هغه فایل زموږ کوم فولډر کې پروت دی هغه ډرایو لیټر به ولیکو فار ایگزامپل ایچ دوه ډاټس بیک سلیش د فولډر نوم به ولیکو بیا سپیس پلس ایچ چې دا ما سره هایډ شي او چې کله انهایډ کوو همدا طریقه به وکړو خو د پلس ایچ په ځای به څه پریس کړو د کیبورډ څخه ماینس ایچ لکه څنګه چې ما مخکې تاسو ته وکړه لکه ما سره دلته په کمپیوټر کې په ایچ ډرایو کې یو فولډر دی کیس سټډي نو زه غواړم دا هایډ کړم رن کمانډ ته به راشم رن کمانډ کې به څه ولیکم برادرس اټریو صحیح ده اټریو چې ولیکه بیا به سپیس ورکړي دا فولډر تاسو ګورئ برادرس په کوم ډرایو کې پروت دی ایچ ډرایو ده نو ایچ به ولیکي صحیح ده بیا به ته دوه ډاټس د کیبورډ څخه پریس کړي او بیک سلیش فارورډ سلیش نه بیک سلیش د فولډر نوم به ولیکي دا چې کیس سټډي ده ما سره بیا سپیس بیا پلس ایچ به کړي اوکې به کړي اوس دا ډرایو ریفریش کړه هغه اتوماتیکلی تاسو سره څنګه شو هایډ شو چې کله غواړي انهایډ کړي نو بیا هم د رن کمانډ ته راشي رن کمانډ ته او د پلس ایچ په ځای به څه ولیکي ماینس ایچ نو اتوماتیکلی به تاسو سره هغه فولډر څنګه شي انهایډ شي دا برادرس د رن کمانډ یو څو میتھډز ول یو څو مهمه طریقې و چې تاسو باید په دې باندې څنګه کوئ ځان کوئ صحیح ده او برادرس د رن کمانډ نه بره موږ سره نور څه آپشنز دي تاسو سٹارټ مینیو ته راشئ دلته موږ سره بل آپشن دی هیلپ ان سپورټ هیلپ ان سپورټ څه لپاره استعمالیږي دا د وینډوز خپل یو آفلاین ډیټابیس دی هیلپ ان سپورټ دا کار کوي برادرس چې کوم سره کوم ایشو وسی په دې کې څه کوو هغه ټایپ کوو اتوماتیکلی موږ دا وینډوز څه کوي دا موږ سپورټ کوي او زموږ مشکل څه کوي هغه لپاره سولوشن موږ پیدا کوي صحیح ده نو دا لکه سیم یو آفلاین ډیټابیس د کې تاسو مشکل راځي د هیلپ ان سپورټ ته راځي دلته ورته لیکي لکه زم چې لیکم چې یوزر اکاؤنٹ بس چې کله انټر کوم ماته وي یوزر اکاؤنٹ باره کې مختلف معلومات راشي واټ از ا یوزر اکاؤنٹ یوزر اکاؤنٹ څه ته ویل کیږي نو دا چې مکمل معلومات تاسو درکړي یوزر اکاؤنٹ په څو قسمه دی څنګه جوړیږي څنګه سټرونګ پاسورډ کمپیوټر باندې ولګو نو تاسو دا ون باي ون څنګه سپورټ دی واټ از ا سټانډرډ یوزر اکاؤنٹ نو دې باندې تاسو هم چیک کولای شئ چې کله مشکل سره مخ کېږي د استفاده کولای شئ د نه پاس موږ سره ډیفالت پروګرامز ډیوایس امپلمنټرز کنټرول پینل آپشن به نیکسټ لیکچر کې وایي